السلام علیکم ملګرو. تر اوسه پورې په پاکستانیانو د خلکو ویل چې ګراني ده. اوس په خلک وایي چې بیروزګاري ده. هغه ځکه چې زموږ د پاکستان حالات خراب دي. قدرمند اوریدونکو که تاسو نورو ملکونو ته سوچ وکئ نو مخکې په ترقۍ روان دي او زموږ ملک د ګرانۍ او د بیروزګارۍ د وجې شاته روان دي. ملګرو زموږ سره ډېر ښکلې خبرې کړي دي. زموږ سره دا ویډیو وګورئ بیا راځو. یو راځي زه سرکار یم، بل راځي زه سرکار یم. ستاسو سرکار په هغه وخت کې کم ځای په کم وخت کې چې موږ مجبور یو او چې کله موږ ډکېتۍ ته لاس دي زموږ خلک نو بیا وایي دا پلانې خور ډکېت دی، پلانې ډکېت دی. نو چې دا نه کوو ډکېتي نه کوو نو کونه ورکوو. څه وکړو موږ آخر موږ سکول موږ پرېښودو، هر څه موږ پرېښودو. ولې بیا خلک وایي ته چې کوم ځای نه ویله دا لوپر دی ده سره خپل بچي مه پرېږدئ ده سره خپل بچي وایي دی سکول نه وایي. دې ته سوچ نه کوئ. ښځه کوڅو غونډه کې تاسو دې ته سوچ وکئ چې دا غریب ته څه د لاسه مجبوره شوی لوپر شوی دی. لوپر نه یم کار کومه ځکه لوپر شومه، خیرات کومه ځکه لوپر شومه. زما پلار بوډا سړی دی، هغه 400-500 روپۍ د کور جاړي راوړه. هغه زما د میاشتې بیل ډکوو د سکول، که زما د مدرسې بیل به یې ډکوو، که کور ته به یې ولاړم. قدرمند اوریدونکو دې ورور ډېرې ښکلې او ښایسته خبرې کړي دي. که چېرته تاسو سوچ وکئ نو دا ټول حالات نن سبا په دې پاکستان کې شته دی. د دې د وجې نه زموږ غربت هم دی، د دې د وجې نه ګراني هم ده، د دې د وجې نه بېروزګاري هم شوله. که چېرته موږ په اتفاق شو نو انشاءالله تعالی چې دا ګراني به هم ختمه شي، دا بېروزګاري به هم ختمه شي. او زموږ مشران خو پرېږدوه، سیاستدان خو پرېږدوه، هغه صرف په کورسو جنګ دی. یو وایي چې زه کورسۍ ته وخېږم، بل وایي چې زه کورسۍ ته وخېږم. نو د پاکستان حالات به صرف موږ عوام سمو. نو اوس موږ عوامو له پکار ده چې موږ داسې کس وزیر اعظم کو چې هغه پاکستان مخکې په ترقۍ سوچ کوي. داسې تن وزیر اعظم کو چې زموږ پاکستان په غټو ملکونو کې حساب شي. داسې تن وزیر اعظم نه کو چې هغه راځي اول خپل جب ډک کړي، په بهر ملکونو کې د ځان له غټ پلانټونه والي، ځان له د غټ بلډینګان جوړ کړي، ځان له د کورونه والي او د وزیر اعظمۍ نه بعد دی ولا بیا لاړ شي. نو داسې وزیر اعظم موږ له نه دی پکار. موږ له داسې وزیر اعظم پکار دی چې زموږ ملک په ترقۍ بوځي. خیر د ګراني دی وي خو چې زموږ ملک په ترقۍ لاړ شي، زموږ ملک د غټو ملکونو سره حساب شي. پاکستان کې دومره بېروزګاري شوله چې زموږ رور اشارې ته وځي او هغه بیرته تش ځي ډېرې ته. دا وجه د څه ده؟ دا وجه د دې ده چې هر شیز ګران دی. بېروزګاري په دې ده که چېرته سیمټ ارزان شي، سیریا ارزانه شي نو خلک به کورونه شروع کړي، خلک به بنګلې شروع کړي. نو په دغه کې به ورسره روزګار خورا شي که نه، یو تن یو رور خو به په روزګار شي که نه. بس ملګرو ویډیو همدومره پوره وه. پاکستان ته به موږ دعا ګویو چې الله پاک پاکستان په غټو ملکونو کې حساب کړي. الله پاک د پاکستان نه د بېروزګاري ختمه کړي. الله پاک د پکې ارزاني راولي. که چا ویډیو کتلي د هغې ډېره زیاته مننه. د الله په امان.